زما دستړي ژوند ارمانم لري مینه کړې د خپل ځانم او بل ته مړ بشم جانانم ما مرور بګرانه څوک په خوله کوینه زه خو داستا په سر ژوندی یم نیم بدل ابو خوانیم او زلا لیوانیم کنی دا یو زلپ می روخ ساتا لیونا گٹا می ونا کڑو تاوانم زگناهگار یم دخپل زانم او زما زوان ارمان ارمانم ما دی پسپینا لمن یوڑل تور داغونا بیا می وجود بی ورسوازی دا بلتان باندو نورزی خاورو تتللی نراگرسی زړګی مې څاره لارې یادګارونه ورک د پښتو رواج قانون شام ولاړ مو له منځه د بېلتون شام وخدای ته وګوره راستون شام په پخوانۍ منډو دې پرېوتل ګردونه سر د یار می د قسم وی پڅو څوار می د قسم وی او پاس غنتار می د قسم وی یا بسر وخرم یا بغل کابل تنزنا تلا پخپل کلتور کی اوسی زما د خیال انظر کی اوسی او تمی د زړه په کور کی اوسی قسم کبیل مو کړی ازغن تارونه څه جنت بدن وی وران شوی هر ځل د هر یو جنگ میدان شوی د تاریخونو قهرمان شوی د وخت فرعون ته د خمات کړل غاښونه زما په سر غمونه ډېر وي مسافرۍ کې به مې خیر وي بیا چې راځمه وخت به تېر وي څوک به مې هېر وي چا به زه هېر کړی وما ویر او ماتم خواره خوارې ده څومره بې خونده زندګي ده یاره تر منځ مو جدایي ده ستړې ستومانې مرګ ته شپې صفا کومه ولی دنیا مشواوی جاړم زړګیا خپل قسمت ته ژاړم بس کړه نور مې رانه غواړم د اسمان ستورو ته مې نه رسي لاسونه څه بې ارزښته لیونی شوې تل دې په برخه شوګیری شوې څه سحر جنې ورځ شپې شوې زړګیا مړ ته نه کړې ځان ته ماښامونه چا مسلمان کړو چا کافر کړو را ساره تیر به هر څه هیر کړو کاڼي به وخورو
ژوند به تیر کړو نور په وطن وشا د سولې بارانونه بلتا شپه نه سبا کېږي یاره که یو ځل درنه کېږي راشه قسم د قرانېږي قرانې دی په ما ګړنګو اسمانونه دغسې وران ښه دی او ړنګم شم دې په خپل وطن ملنګم ګټه دې ولیده د جنګم ډېرې ورېندارې وسلې ورو ته ناستې دینه ای د زخمې زړګي ټنګوره زما د دواړو سترګو توره پلار ماما شړال کورا زه د وطن په مینه پایم مړ بشما خدایا په منځ کلي کې شور دام بیا ویجاړ شوی د چا کور دام خاوره عزت ته خاوره مور دام ګلانی غېږه کې ځان لاره ژوینه وفادارۍ قیسې دې ما کړه دا لیوانۍ کیسې دې ما کړه دا بزرګۍ کیسې دې ما کړه سړې تودې تبې مې ستا د لاس دینه خلک وخیږي تر اسمانه موږ د یو بل لاس په ګریوانه دا یو په کوم طرف روانه الطاف حسینه باید سوچ وکړو مینه خلک وخیږي تر اسمانه موږ د یو بل لاس په ګریوانه او